Asta da asta pe șanti di, aș nadă vătân câli, aș nadă vătân câli. Asta ba, de-r khoș și zămân câle, cerțara așa căna. Janan asta pe șanti khole, cerțara așa căna. De gur cinar la ni cinar le cărana aina, ta pe gizan ne de lidele, cerțara așa căna. Pășnu zilu ki ce șnășnu gun ciocun așcari, zămân cuarra răsedele, cerțara așa căna. De gră pălosă ki găbin de năru toru măciu, janan atale mi satele. چرترا شگنا ز کریوال صادق بدر کم کلیوال امینا ډیر می پزړه راورې دلې چرترا شگنا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ملګرو فاروق جان حسینی ما غږ دې د ریډیو وطن پروگرام دې د وطن کلی څنګه چې تاسو معلومات چې په دې پروگرام کې ز ځان لنه ما زما سره زما ګران زما ډیر محترم د جنگ او د سنگ بلګری السلام علیکم ګرانو مینوالو ز سمی والله مجروحی ما تاسو غاګورې د وطن ریډیو او پروګرام دی د وطن کلی بالکل څنګه تاسو ته معلومه ده چې مونږه همیشه د لپاره کوشش کړی دی د پښتونخوا ټول کلی ښایسته دي خو مونږ کوشش کړی چې هغه کلی راواخلو کم چې د خپل خاصیتونو په وجه باندې د نورو کلو نه لږ مختلف دي د نورو کلو نه هغې خپل یو ځانګړی مقام لري همدغه سلسله کې مونږ داسې یو کلی ته راغلي چې هغه کله هم چې مونږ پښتونخوا ته راشو پښتونخوا کې بیا مونږ د مردانو تخبه کلی ته راشو نو هغه کلی لکه د ستوري زلنده دی او د دې اصل وجه هم دا ده مجروح بابا چې دلته خوش قسمتي به زه د دې علاقې ویم چې الله پاک ولا د مخکې د پخوانه د پاکستان د جوړېدو نه مخکې داسې مشران ورکړي چې هغوی په وخت باندې ځان پېژندلی دی که د سیاسي هلو ځلو کې هغوی په هغه زمانه کې هم خپل کردار لوبولی دی او د خپلې علاقې دپاره حق راوړی دی نو نن هم د هغوی کشران او د هغوی مشران هم په هغه لار باندې روان دي او که دادا چې څنګه تاسو ته معلوم چې حق ټول عمر غوښتلې کېږي نه بلکې دا به ته په زوره باندې سړي نه اخلي نو دې که کوشش کړی دی چې په هر لحاظ سره یې ځان ورسولی خو خپل حق یې چا ته پرېښودی نه دی نن هغه خلک چا چې ټول عمر داسې خدمت کړی دی علاقې له که چېرته د چا جنګ جګړه راغلی ده نو د پښتونخوا په ګرد پښتونخوا کې تاوتریخواله چې د چا راغلی دی دا خلک دا مشران په جرګو کې ناستی هغه کوشش کړی دی چې ټول عمر د علم رڼاګانې خورې کړی دي ټول عمر د دوه مسلمانانو د دوه پښتنو روغې کړی دي چرته چې بالا خکرور خلک برا خکرور جرګمار هغه چې کم دی فیل شوی دي هغه هغه جرګې نه دي کړي نو دې مشرانو کړی دي مجروح بابا خلک به حیران دي چې یاره دي کم کلی ده تللی دي راځو نورې خبرې به هم کوو لکه یو عجیبه کلی تم راوستي ها بالکل راځو امدا کلی خلق ہوتا چې کم چې د پښتو پښتون ولینا خبر دی السلام علیکم جی مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام خپل پیژن گلو برا سره کوي د اقبال ستوري خو نه پټیږي خو ګورو چې یاره دا کم اقبال دی نو که تاسو په خپله باندې چې کوم دی پیژن گلو کینو مننه ډیره ښه ده مهرباني زما نوم اقبال دی د والد صاحب نوم یې حاجي محمد امین دی بنیادی طور زما پیدایشی کلی چې کوم دی نو هغه لالا جان کلی دی د لالا جان کلی هودي دربخشی چې تاسو به معلومه او که نه معلومه د اتیانو نه ښکته یو کیلومتر کې پروت دی نو زما پیدایشی کلی لالا جان کلی دی خو دلته هم زما تقریبا دیرش څلوېښت کاله وشو چې راغلی یم دلته مې ښه پوره عمر وشو نیم عمر مې دلته تېر شو نیم هلته تېر شوی دی دلته راغلی یم او د دې ځای کې چې کوم دی نو د دې خلکو ما سره خپله یو مینه ده او خپله یو سود را باندې کوي نو بعضې مشرۍ راله را کړي دي او په هغې باندې بس دلته راشو خدمت په کومو کومو عهدو باندې یا کومې مشرۍ تاسو کړي د هغې ذکر کې وشي تاسو مطلب ناظم پاتې شي یو ورځ به وکړم چې زه د سیاست کې که مونږ څه خدمت کړي دي نو خو حکومت پیسې را کړي مونږ به کړي خو د دې نه علاوه زمونږ دلته یو اصلاحي تنظیم دی او هغه اصلاحي تنظیم چې کوم دی نو مونږه
غالبا چې دا د ټسی نو دا تقریبا 85 خوشه کې جوړ شوی دی او بیا هم رجستر کړي په ټسی کې دی ګورنمنټ سره 88 کې رجستر شوی دی او جوړ شوی مخکې دی نو دا د تنظیم زمنګ کتا سو مناسب غنی چې هغه کارکردګی دی ته وې ما یا تاسو کوو خبره کو اجي صاحب اول کا موږ د دې کلی نوم واخلو او دا کلی د سونه وخت نه آباد دی د دې په حدود یې اربابا نه خبر وکړو د کلی نوم څه دی او دا څه وجه ده د دې کلی خو بنیادی طور نوم چې کوم دی نو دا علاقه په چاټو مشهور ده دې چاټو کې دلته دا درې څلور کلی دي چې یو په ډیری کلی مشهور دی یو ولخان کلی مشهور دی یو چې کوم دی نو په خوا به ورته هندو کلی وی خو هغوی له نوم بدل شوی دی مسلم آباد باندې دی یو دا کلی و نو دې ته به بنیادی چاټو به دې ته ویله خو چونکې چې موږ دلته رالو دلته میشته شو نو بیا موږ یو سکول پکې جوړ کړو زما والي صاحب نو دغه سکول له خو چې نوم ورکو نو چاټو په نوم نه دغه نو حاجي محمد امین کلی باندې دا مشهور دی مین آباد باندې مشهور دی حاجي محمد امین کلی باندې یا مین کلی ټیک شه دغه باندې امین آباد باندې مشهور دی امین دا سوکو او د چاټو ته دا چاټو ولی وی لومبه خو په دا د چاټو تعریف کوم چې دا خو زما د پیدایش نه مخکې چاټو و نو د شی مستند خبر راته نه معلومه خو د مشرانو نه چې سوري دي دي دا کوم سړک باندې تاسو راغلي دا و چې زیر تعمیر دی جمشید خان په تر باندې دا مونږ ته غټم شو کی نو بنیادی طور د لنخور نه دا سړک چې کوم دی نو اتیانو ته دا راغلی دی د اتیانو خپل سړک چې کوم دی نو هغه و چې تاسو کمینې په موجوده حالت دا په هغه زمانه کې نو بنیادی طور دا سړک دا لنخور ته دا روډ دی دا بنیادی د بندوبست زمانه د انګریزانو سیده بس د شیرګل نه راغلی دی چې کوم دی لنخور اتیانو ته تلی و اتیان وروسته جوړ شوی دا سړک مخکې جوړ شوی دلته دې خلکو د پیاده خلک به ګرځېدل که نه په هغه زمانه کې ترانسپورټ هم دومره خاص نه و د خلکو د سهولت لپاره دوی به دلته د خپل کور مخکې منګی ایښی و او په هغې کې به دا مسافر چې کوم راتلل ښه بد نو هغې به اوبه څښلې دا خدمت به هغوی کو دا په هغه وجه باندې چا چاټه ایښی چا منګی ایښی چا یو څه بل څه بل په هغې باندې به اوبه څښلې دا په هغه طریقه باندې د دې دا نوم چاټو مشهور بالکل مجروح بابا نن سبا که لکه الحمدلله پښتونخوا کې هر ځای کې اوبه بسیاره دي او بیا نږدې هم دي خوږې هم دي نو چې کوم ځای نه ته اوبه راخلې نو بابا خوږې خو د پنجاب د سند په ځینو علاقو کې نن سبا هم چاټۍ پرتې او هغې سره چې کوم دی خاورین ګیلاس پروت دي او دغه شان چې کوم دی دلته هم تاسو ته څه اندازه لګي چې یاره بنیادی دلته اوله کومه کورنۍ راغلې وه دې کلي ته چې هغې دلته اوسېدل او یا په کم کم ځای کې دلته به دې کلي کې امین آباد یاره دې امین آباد کې خو دا خو زمونږ مشرانو اغېستی دی که نه مونږ خو بنیادي طور د دې وطن نه یو مونږ خو د مومندو نه راغلي او شفت شوي دلته میشته شوي زمونږ نیکنه دلته راغلی نو دا په هغه زمانه کې د دې بیزو یو خان و غلام محمد خان نوم یو دا د هغوی جداد و د هغوی نه مونږ زرخري اغېستی دی مطلب په هغه زمانه کې به د هغه خان زمیندار یا هغې په خپله باندې بلې اوسېدل خو هغه ما ته علم نشته چې څوک څوک په زمیندار و که نه زمونږ د پیدایش نه مخکې نه یې خبر تاسو امین آباد اوس دې ته وایي نو د امین آباد دا نوم چې دې له ورکې د دې به تقریبا څومره عمر شوی او د حاجي محمد امین دا اوسوک د حاجي محمد امین خو زما ولی صاحب و او دې له دا قصه به لږه اوږده شي خو مختصر به یې وکړم چې ورځې غرمه وه او ډېره زیاته غرمه وه پخوا دا نور به دا ټوینکلینګ غونټه کې کوو پیریانو به ویل ته نور لمبه کړې دی هغه طریقې کوله نو زما والد صاحب زه دلته تېره وم او پلار مې په لالا جان کلي کې و دلته ما لا واده نه و کړی هغې زمانې خبره زه کوم نو راغی نو ډېر داسې خپه غونټه کې وم نو ما ته تپوس وکړ چې پلاره ولې موډ دې خاپ نه دی ما ته وی چې زه نن چې راتلم نو دا خپل دا پور خو اوس د څه تاسو یې دا په زمانه کې نو خپل ته وکړې دلې وی چې یو ماشوم مې ولیدل او ډیر جات خپه شو ما چې ولې وی چې سکول ته تللی و او د سکول نه یو در روانو په دې غرمه کې او ما ته وی چې را د مېرمن دې چې دلته سکول جوړ کړم ما ته چې پلان دا خو ستاسو دلته کې اصل جره په پټې دی او چې ته جوړې نو رکاوټ نه جوړو وی کا نو دلته مونږ دا یوټیوب بل کړو دی کې مونږ مهیان بساتلو فش فارمو
نا هغه چې کوم د څه خاص ملمه بو نور هغه بدل په خاده میان دومره ډیر نو زم په علاقه باندې او ډیر شو بالکل بالکل په خوابه ژوندې میان واحد زمونږ دی ځکه چې پر زمونږ نو پاغه زمانه کې د انور سیف الله دلته په مردان کې دی شو جی او هغه یو ډیر ملمه دوست سره په خپل به ملمه چې خلکو له ورکوله هغه هم د خلکو ملمه چې قبل ولا جی جی نو زمونږ د پلار سره خصوصي تعلق نو هغه دلته راغلو نو زمما والسته به تکي شو یره دغه شانتي د شي چې په یو سکول جوړ کونو څه دی خیال بس هغه خپل سیکرټری پونته کې وسرو نو مند چې کوم هغه نه تاسو کو جی وې د بدرګي دغه سکول څه چلو شو ټک نو اړتیا پوسو وې چې هغه خو جی هغه جرګه پکې ناکامیا به شو هغه ونه شو جی دا سکول منظور شوی الته خای وې سبا له بده کار شروع کړ بګی نه پکې منظوري او نه خو نه بده بس راغه سکول شروع شو بیا دا وی چې د سکول له بسنو ورکو نو ما نه تاسو کا ټیګا مې چې جی ما باندې من کړی دی په مینه باندې باندې مشهوري نو مې مړه بدل کو نو ما ولې دا نو ورکو چې پلار مو علي سه مراغه نو ماته وی چې څه چل دی وکړو نو ما چې بس ما خو دغه شان کارونه وکړو نو وی خندل ما ته وی چې زه سدي کړو له خکړي بالکل بالکل ماشاالله تقریبا کم سنو یره سن خوراته چې پوره نه دی یادو خود دې زما والد شپ چې وفات شوې ده نو دا په ترشي کې وفات شوې ده او دا د ترشي نه مخکنی خبره ده دا ډیره مخکې دا به اصلي نه مخکنی خبره اصلي نه مخکنی دی علاقه کې سره په کودرو کې یو پرمړي سکول نو دلته سکول نو دا ماشومان به ټول چې کوم دې د قشان ګرځي دا اوس دا لایسان دې زمونږ دې سکول نه یره که ډاکټران دې نه دی وتی نو دا نرسانه ویل شوې غانې او دا خو دې ډېر شپ پرې شوې دی او دا مې ته شوې دی د دې سکول په برکت باندې نو چې خامخا د 70 په دهای کې کوم دې عدل د سکولونو نو خامخا به بیا لکه هغه زمانه د تاریخ سره آشنا دي بل او هم څه دا کو په جوړې تل مجرو بابا بل ته پوس دا کو چې د دې کلی سره مشرق ته مغرب ته شمال جنوب ته کم کم کلی دی او اسه د دې کلی په حدود دروازه تقریبا سمري د دې کلی خو دغه لشل کورونه به ډیر خو نه دي او دا کالونی مالونی و جوړی شوې دي او تقریبا 25-30 کورونه به دغه شان به او شمال طرف ته چکم دی نو کودری کلی راځي غټ کلی جی غټ کلی کودری راځي او دې طرف ته دا ول خان کورونه دي او جنوب طرف ته غنو شاوته وي غدا او دې مغرب طرف ته چکم دی نو دا ډېری کورنۍ جی ډېری کورنۍ د دې خلک مخکې هم چې دلته تاسو چې یاره خانانو زمکه په کوم زمکه چې خانان پاتې شوی نو التا غده خانې زمې اوراج پاتې شوی هغه خلک د تعلیم نه لري پاتې شوی دي د دغه اثر خود دې خلکو باندې شتا کنشتا او کدی نو سومره د دې خلک سومره تعلیم یافته دي یره جی پاغه زمانہ کې خو زما په خسر چې ډېر لوی اثرو جی ډېر لوی اثرو او اوس ماشاءالله تعلیم په لحاظ سره زمونږ علاقه ډیره ښه شوې ده تقریبا 100% یره د پرایمری او میډل خو تقریبا چې زبر دا ویم چې جنکوم ویلې دی ولا قانون ویلې دی او د افسرانو په لحاظ باندې کوی منو زمونږ سره دلته ډیر ښه افسران شته پکې جی دا څه سوجه خو نشته دی چې یاره د هغه په وجه باندې د خلکو نه جګم دي لسه مسالې په وجه باندې چې خلکو نه سبق پاتې کی یره د څه خاص وجه خو نشته دي نو نه پاتې کی چې څو په خپل تابه باندې پرې دی بل خبره دا وګین نو دا د غنښت پر شپه باندې جی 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 ډېر زیاته مننه او دغه شان چې کوم دی سمره چې د لیک الکان 100% تعلیم یافته دغه سي جنکې هم جی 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 څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې نن مونږه موجود یو د چاټو امین آباد کلی کې دا وخت موږ سره بوجره کې بلا مشران موجود دي موږ خبره شروع کړې او مجروح بابا جی راجو د دې کلی کوم چې سماجی شخصیت دي زموږ چې پاغي باندې هم جی سب لګ خبره وشنو ډېر به خوږي قربان ډېر ښه د زمونږ کلی خو د څه لوی سماجی دغه چې ستو یې غنښته دي البته زمونږ سره یو تنظیم دی چې دا غي د رفیق ډاکټر زمونږ سره ممبر دی پکې نواز خان دی مشال خان دی او دغه شان نور غلام خبیب ماستر دی علی فلا ماستر دی دا ریټایرډ ماستران دی او
ډیر خو هدو باندې پاتې شوې دي په سکولونو کې د سکولونو ایډمسران پاتې شوې د خپل وخت مطابق دلته شیر بادر نومې دی هغه ایجوکیشن کې پاتې شوې دي او ځکه دا وایم چې د دوی بعضې کسانو ټبرې پاکې استادانې او افسرانې پاتې شوې دي نو دا به شی چې تاسو ته لږ عجیبه غوندې کې خبره ښکاره شي چې دومره پسپانده علاقه و استادانې په ویډیوګانې او ویډیوګانې او دغه شی نه پاتې شوي که نه نو ماشاءالله ډېر ښه پوزیشن باندې خلک پاتې شوي دي تاسو خبره کوئ د هغې نومونه به راسره خامخا شریک کوئ ځکه چې زه تا ته چې کومې خبرې کوئ د دې کلي په حواله دا به کتاب کې هم چاپ کیږي نو مونږ کوشش کوو چې یاره دغه شخصیت نمونه پکې خامخا یاد کړی شي د دې کلي چې کوم سرکاري کسان کوم چې داسې دي چې هغې به د تنظیم کې حصه دار وو فعال کسان بل دا چې تنظیمونه کله هم جوړیږي نو هغه د څه ضرورت په بنا باندې جوړیږي دا چې کوم د ابتدا کې څه وجه وه چې یاره دا تنظیم په وجود کې راغلی د دې د بنیاد خو یو خاص وجه وه جی خو شاید چې دا پروګرام به په لږو کې خو مختصر به درته ووایم جی جی چې نواز خان نومې دی چې هغه زموږ د دې تنظیم په بانی عراقینو کې دی جی جی هغه یو خط راولېږه چې زما په ځای کې میټینګ دی او تاسو راشه خلی نو په دا د چورسې خبره دی جی جی زما واده صاحب د خدای وبخښي هغه وفات شو نو زه خو ګیره میره نه وه هلکانو جی نو چې زه لاړم دغه شان د هغه دیره وه نو په هغه کې کټونه پراته وو جی نو شیردین نوم یې میرزا صاحب و خدای دې وبخښي ډېر قابل سړی و نو ما هغه کټ راخه او داسې لرې کېناستو خپل ګپه مې لګوه نو زمونږ سره عبدالله خان ایډوکیټ دغه مجلس سیکرټري سټیټ سیکرټري نو هغه سیکرټري یو پیر وویلې چې اقبال خان تخواست دی چې راشي چې صدارت وکړي نو زه نوی راغلی وم دلته نو ما دا علاقه خو خاص نه پېژندله نو ما هغه میرزا صاحب ته چغیرې غونته کې وویل چې اقبال څوک دی هغه وویل یاره زه خو یې هم نه پېژنم نو بس مونږ غلي کېنه چې بیا خپل کپ شروع کړو بیا هغه سیکرټري وویلې چې یاره اقبال خان ته خواسته چې راشي سیکرټري څوک دی هغه وسټیج چې صدارت وکړي نو ما ورته چې داسې مخ واړوم نو ما ته وایي تا ته وایم مهما ته وایي او تا ته وایم بس زه پاڅېدم ما ورته یو خبره وکړه چې عبدالله خانه زمانه په قوم باندې ښه خلک دلته شته زمانه په دولت ښه خلک دلته شته زمانه په تعلیم مشران خلک دلته شته زمانه په ګیرو باندې مشران خلک دلته شته زه د صدارت قابل نه یم یو مشر سړي له صدارت ورکه چا صدارت یاره تاسو یقین به ونه کوئ چې لکه موسی حاجي صاحب شو پیر عبدالقادر شو دا خو د علاقې مشران او به یک تواز ټول وویل چې یاره که ته کشر یې خو زموږ مشر ته به خامخا صدارت کې بیا مجبور نه بس پاتېدم نو ورلم صدارت ته کېناستم نو زموږ نواز خان چې کومې خبرې کړې مختصر به هغه ویم چې هغه یو کس پاس او ډریور زموږ د علاقه ډېره تتر بتر وه په هغه زمانه کې دا کار چوري او راهزني او ډاکوان او ښه بده شینې وه په کې ډېر زیات وو ټوپکماري وه هغه یو سړی پاس ووی چې د ده نه تپوس وکوئ چې د ده نه چا په دې کنده کې دلته زموږ د پټي سر ته یو کنده ووی چې په دې کې ته موټر اخیستې وو نو دې زما ډېرې ته راغی او ما ته فریاد وکړ او ما ځان سره ټوپکمار واخیست او په پلانکي پسې لاړم په پلانکي پسې لاړم او ورته مې وویل چې هلکه دا دې چې کومې نمونې ښیي که نه دا تاسو یې او موټر درنه غواړم هغه ورته وویل چې یاره مونږ به کوشش وکړو زه ماښام به موټر ده شي نو موټر ورته ماښام میلاو شو نو ما په خپل تقریر کې بیا یو خبره ورته وکړه چې کله دې واقعاتو نه خبر شو نو دلته خو خلک یا د پولیس نه یریږي یا د ولس نه یریږي دوه خلک دي د ویره خلک دي نو هغه خپل الفاظو کې دا وویللې چې د پولیس نه ما پسې جوابونه راځي چې تا خو خپل ځان روغ کړو خو زما څه څه کې دا نواز خان د قول مطابق نو بیا خو ما چې صدارت خطبه خو به مې څه به ویل کنه شکریه به مې ادا کوله نو ما ورته وویل چې دا تاسو چې څه وایئ نو دا بالکل ټټیک وي او د ولس او د پولیس خبره ده نو ولس خو دغه کار کړی و چې ګاډی تښتولی و او د پولیسو اوس دا کار دی چې تا پسې جوابونه راځي او ما ورته وویل چې ګوره دا زموږ د بې اتفاقۍ وجه ده که زموږ چېرې اتفاق جوړ شو که نه نو موږ به د هنده لپاره بیا به موږ نن ولس ته ټینګیو شو او پولیس ته به هم ته ټینګیو
نو وی چې دې سب څه چل کو ما چې اوس خو وخت نه وخت لري ما خان دې او سبا صرف یو پندش پک کسان مشران نشي تانه ته ولا شو او د تانه تر څه خبرو اچ مونږ لاړ وو غش په نو بیا تانه دا رولې دل نو چې حیران وند کو شو چې څنګه راغلی مونږ وی د نواز خان په باره کې راغلی ول خطا سوې چې نواز خان غل دې نو ما وته چې نواز خان ته پته غلوې خو مونږ ته غل نو پاک سړی دې وای چې تاسو ته پاک وای نو نواز خان پاک دې پلار ایم پاک وو نیکیم پاک وو ډر نیکیم پاک وو بس مونږ ول بیا د پاره وته جواب نه کی بیا د پاره وته جواب نه کی ورنه نو بس هغه خو ما تجویز دې ته پیش کړ چې په یو تنظیم جوړول غواړي دې لپاره چې سه په د بدقسمتۍ نه مې دا خبره څه کړې وه چې تم راځه لکه هغه تنظیم به کله جوړې دیم راځه رفیق هم راځه بیا بل راځه او هغه نواز خان زمانه زیات د داش نه رفیق اشنه بیا زمونږ دغه سکول کې مونږ یو ورځې ناستو نو مونږ طالبان چې سترک ملګري برابر شو سترک حساب نو مونږ وی چې د تنظیم د اوس یو مشر جوړو ډیرو کسانو وویل چې بس ته مشر شوې کنه ما چې نن دا تاسو صلاح کړل پټه خوپیه او ټیم به چې نو تاسو یقین وکړئ چې په ستر کسانو کې څو لوټونه د خپل پاک یو پکې خراب نو دې کې خو زمونږ لوی مقصد دا و چې یو خو امنامان په هغه زمانه کې د امنامان ډېره لویه خبره وه چې امنامان به برقرار شو بله غټه خبره پکې دا وه چې مونږ به فلاحي کارونه کوو فلاحي کارونه به کوو او دا یو غیر سیاسي تنظیم دی مونږ چیرته تنظیم جوړ کړو نو دا مونږ غیر سیاسي تنظیم جوړ کړو په دې کې جماعت اسلامي او کسان او مسلم لیگ او مطلب دا لري پارټي کسر پارټي کسر او دا الله احسان دی هغه اوسم شپه اوسم دا اوسه پورې دا شلتر کال او جوه اوسم پکې دی من یو بل ته په دې باندې نه پات کړی چې تا دل او ډور کتا دل او بالکل بالکل نه راز مقاصد سو جی تا پای خبر او امن او ولا غلط خلاف فلاح کر اجي صاحب استاسو جرګمار ملګری الحمدلله په ګرد پښتونخوا کې مشهور دي اغه نمونه کرا سره لک شاندې شریک چیر تاسو سره کم کم ملګری زمون سره هو دا ډاکټر صاحب مرګره دی ډاکټر رفیق جی او نواز خان سره مرګره دي زمون سره چې کوم دی غلام حبیب ماستر مرګره دي زمون سره چې کوم دی نو عارف الله ماستر مرګره دي مشال خان زمون سره مرګره دي او زمونږ ډیر مرګري چې کوم دی هغه وفات شوی دي چې کوم ګمارو او پات شوی دي او دا غې په باره کې به ما او رفیق او نواز خان یو سلا کړی دا چې راوست دي فیلډ مونږ رو روزانو بوسو دا ینګ جنریشن دې تر دا نه کو نو اوس په هغه سلسله کې مونږ لګیو او خوپیه تور باندې خپل یو کارم شروع کړی دی او دا شی عام کوي لانه چیرې د صدارت لپاره به څوک وي ټیکټ څو لپاره به څوک وي دې له به وخت څوک څنګه ورکوي نو مونږ دا خپل منځ کې د مشرانو یو سلا کړی دی چې مونږ به تربیت کو ورزو به خو دې شی ته نور ینګ کسان وباسو نو مونږ دا هم یو تحریک شو لازم نه کوال څه به یو سوال کول غواړم تاسو هم چې کوم دی نو سو پیری د دې علاقې ناظم پاتې شوی او اوس هم د خلک په تاسو باندې اعتبار کوي اعتماد کوي تاسو دې علاقې لپاره سره وړي تاسو کم کم کارونه کړي دي په د ګراوند په حواله د بجلی په حواله د لارو په حواله د دې سیار څنګه چې تاسو را وړي دي یم په چا باندې کړي یم په خپل کړي ډیر ته لګو زه هاتو کې خاجي خا ډیر خره زه خو تعمیري کار چې کوم دی نو زموږ په هغه زمانه کې د امداد خان سینیر منیسټر شو جی نو حقیقت دا دی چې امداد خان مونږ له ډیر څه کړی جی ډیر څه کړی جی د کو درو سوی ګیس چې کوم نه نو د کړی دی په دې مخه کې هغه کوشش کړو د ګیس لپاره جی او بلکې مونږ یو موخه کې اوسه ناشته نو ته ویلې چې را سکار را ته وای جی خپل ویلې جی نو ما مشال وسر ناشته په دفتر کې هغه چې دا مونږ ته ویل نو مونږ چې شهر دې مونږ د پول چې کوم دی دا دینه بټانګي اکثر ریدلې په سیکل بسړه تیز روان نور انګر به نه کړو به څه په خړته ول ودا ډېر واقعیت پکې دي شو نو موږ چې خدا پول دی جوړ کړو هغه وی چې دا ډېر ښه ته جوړ راکو یو وخت تل داسره دی پښې ټلیفون وګورې لیکنه چې موږ له په خړته دفتر ته لاړو نو وی چې پول مې د منظور کړو او د هدر خان نه مې په زور خسته دي نغره ته پول نه پرخو جی وای ما او ته چې دا پول به زخ نه جی ول د چې پول به جوړو مچې د موټر به مخابله
نو موږ چې خپل عزت وکړه نو په هغه زمانه کې نور کارونه مرالې کړي د بجلی په مات کې اوس په دې وخت کې چې کوم د تاسو پورې موجوده وه وړوکي کلي کې الحمدلله د لوبو میدان هم شته چرته چې د لوبو میدانونه آباد دي نو هلته هسپتالونه ویرانی هلته د نشو محفلونه ویرانی ځوانان په هغه کې مصروف دي دا میدان چې کوم دی دا د چا په سر ته تاسو راوستی دی او دا کله چې کوم دی منظور شوی دی دې کې خو منظوري نشته دی په دې چې موږ له څوک پیسې نه راکوي فنډ نه راکوي سرکاري نه دی دا زموږ ذاتي شی دی او د دې بنیادي وجه دا ده چې زما بچي ماشاءالله یو په کې ګولډ میډلیسټ دی یو په انجوس کې نوکر دی یو چې کوم دی نو د ریسکیو کې دی او دغه یو چې کوم دی نو شپاړسمې په دې لوبو کې کړی دی هغې ته څه شی وي هغه فزیکل کې کړی دی نو دوی چې به کورو نو اکثر دلته خو ګراوند نه و بل څه د لوبو میدانونه نه و نو دوی به اکثر د خوړونو مړونو کې یا د چا پټۍ به لګوزګار شوی و نو په هغې کې به کرکټې مرکټې کولې و ناوخته به راتلل نو خدای شته په وړکې به وویل چې راشه نو ماشومان دي کته غلط سوسایټۍ ته لاړ نه شي نو بیا یوه ورځ دا څلور ورنرونه کېناستو دوی ورته دوی سپېش کې چې لاړه که ستا موږ دی ګراوند نو ما ورته وویل چې دوی یو خبره ته کوم دا زمونږ جایداد چې کوم دی نو دا زما نه دی دا ستاسو دی دا زه چې ساتم دا جایداد نو تاسو لی ساتم خو زه چې زه مړ وی نو تاسو به تقسیم کړی وی خو ما ځان په مړو حساب کړو دا یو ګراوند په کې ستا رسي دا ستاسو نو بس په ژوندي مې پرې تقسیم یو قسم له وکړه هغه ته مې ګراوند واده کړو خو دا یو شرط مې پرې کېښود چې هسې نه غنم جوار چې مور دې بیا ګورې خفه نه شي که نه او چېرته سوال ته مې کېننې نو ما ته وی چې بس دغه ورځې نه ما لاس وینځل او ټول کاروبار مې متواله کړ او دا ګراوند مې چې کوم دی پنځه شپږ جره به ګراوند دی دا مې ور کړی دی اوس دا الله احسان دی د بونیر نه ټیمونه راځي د سوات نه راځي د توابۍ نه راځي د نوخار نه پېښور نه پورې ټیمونه راځي او باقاعده د سکولونو ټورنمنټ شي نو دلته راځي دا د مډل سکول پرایمري سکول دا ټورنمنټونه شي که نه هغه دلته زموږ په دې ګراوند کېږي نو دا موږ د شوق سره کوي نه مطلب دا ستاسو ذاتی دی او تاسو د خپل ځان ورته ذاتی دا په کار راځي یار داسې قانون کارون کې خپل جایداد هم ولګي خپل پیسې هم ولګي زمانو هلال امین دی ز د امین کرکټ اکیډمی انر ام فاتیان دلته موږ تقریبا د 13 سالورو کالونه کرکټ کو اکیډمی ده او موږ سره دی وخت کې 60 ماشومان چې کوم دی کرکټ کوي او دا 60 ماشومان پری اپ کلاس دلته کرکټ زده کوي دا پیر زمنګ پاندر 19 کې ډیسټریکټ په لیول باندې شپږ پلیران راغلو سینیئر د کانم زمنګ په سینیئر ډیسټریکټ ټیمونو کې شته ریسنټلی زمنګ یو پلیئر چې کوم دی په واد ملوک هغه استرالیا کې کاونټو کې نه نو د سلورو کالو کې دا زمنګ د باندو د پاره خپل اچیومنت دی دا شان سونه مشومان د تخپل کرکټ زده کړی زلمو ته څه پیغام ورکوي د لوپا والا باندې بس زلمو ته دا پیغام ورکوم چې څنګه سومره زمنګ چې دا بانډا جات دی کې به انتها ټیلنټ دی دغه شان دلته لوکل چې سونه زموږ پلیئر دلته راتلی شي نو د اکیډمي فری ده دې کې موږ فیس مس نه لو چې سونه لکان دي صرف دلته دی راځي خپل کرکټ ته کې ان شاء الله غیبه د ملک او د ډیسټریک ریپرزینټ کوي او خپل کرکټ پکې مهرباني خبر دې دې ګراوند متعلق ده ته بل شی شیر کوم چې زموږ په دې بدریو کلو کې د جنازې په ډیر تکلیف جی او جنازګا دلته زمو سره نشته دي نشته دي نو چې جنازګا نه نو چې کله موسم خې صفای نو په یو کوټی کې سړې وو کې شړه کې وو کې چې پټې خالي شو باغ جو کې او چې کله باد وباره شي نو بیا خوشاله کې نه کېږي په خټو کې نه کېږي نو زمنګ دې ګراوند ته ورته اجازه مسل دی چې د دې ګرچا پیرا خلک جنازې جنازګا کارم کوي جنازګا کار به کېږي نو هغه کې بیا دا چې پتې چې جنازګا کې موټرو پراخه او دردو سو واه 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 تکلیف پکې شم نه نو جنازګا کارم پکې کېږي دا ډېر وخت وروسته خبره مو کړله څه سې دا سې چې تاسو د کلی کې د نورو کولو په نسبت باندې خوخته کدا غي ذکر وشه نو کلی خو زمونږ ټول خې دي خو زمونږ زری و کلی دي زری زراعت په لحاظ باندې او د زراعت په لحاظ کې زه دا خبر وکم چې یوازې ما نه زمونږ په دې علاقه کې
که خټکی دی نو زموږ د علاقې مشهور دی، که جوار دی نو زموږ د علاقې مشهور دی، که د غنمو پیداوار دی نو زموږ د ټول نه زیات کېږي، او د هغې موږ سندونه اخیستي، سرټیفیکټونه د حکومت نه اخیستي. څه وجه کېدای شي چې مشهور دی؟ خواري په خپله باندې کوي، دا خلک خواري خواري کښ دي او محنت کوي، او جدید ټیکنالوژي. د هغې وجه دا ده چې موږ دغه شان پروګرامونه کوو دلته، سیمینار کوو، او بلکې ځان چې پت خو ښه نه دی، خو بنیادي وجه دا ده چې دلته ما د زراعتو سره ډېر ټک پاتې شوی یم، او د هغې وجه دا ده چې ما په زراعتو کې چې کوم دی نو سند چکر مې کړی دی، د بلوچستان مې کړی دی، ګلګت بلوچستان ته تللی یم، ګلګت ته تللی یم، نو هغه چې هغه تجربې ما دلته شیر کړي د خلکو سره چې هلته دا شی ښه کېږي، دا کېږي، دا په دې طریقه کېږي، دا په دې طریقه، نو بس هغه خلک هغه شان کوي، او انشاءالله ادب سره ستاسو مینه شته دی که نه شته؟ ستاسو د علاقې ادیبان څوک څوک دي او کتابونه چاپ دي؟ نه دي چاپ شاعرانه و ادیبان خو دغه دي مخابه دي، نوید خان دی، تیمور پاته یو هغه دی، او دا خورشید صابر دی، او زمونږ دا پیس صاحب چې کوم دی نو هغه هم ډېر ښه شعرونه مو یو نظمونه مو یو دغه مو مجلسونه پرې ګرمې، حافظ صاحب دی، او د جاړو هغه دغه ملنګ دی، میرزمان ملنګ جی صاحب. تاسو الحمدلله اوس هم او مخکې هم بلا تنظیمونو بلا حالاتو بلا غونډو نه تیر شوې، یو ښه مقرر او مقرر ته به خامخا شعرونه یاد وي، که داسې یو شعر یا څه درته یاد وي په دې کې ڈل مائنڈیڈ ہے مطلب اور صدر ہو مطلب اجی سے وہ قوم تا سے پیغام ور کول غاڑے زکر چے زمون سرا ڈاکٹر رفیق صاحب ہم موجود دے دوی سرا میں سو خبر کو نو کستا سو پڑھ باندې سی وی سے پیغام دے ٹولے پختون خوا تا ور کول غاڑے نو قربان یہ رزقو بدا پیغام ور کم دی خپل رون لچی لکه کوم اتحاد دی، کوشش به دا کوو انشاءالله چې خپل اتحاد به برابر ساتو، او دشمن ته به دا موقع په لاس نه ورکوو چې هغې زموږ خلاف څه کار وکړي، او خپلې تندې به خپله ختموو، او انشاءالله چې زموږ دا اتفاق وي، او خدای دې زموږ دا اتفاق برقرار ساتي. زموږ مخې ته چې دا کوم سرټیفیکیټ پروت دی زموږ مخې ته، د دې مختصر غوندې سن من خو راته نه دی معلوم، 1935 کې زمنګ بنیادی طور منګه د دې ملک د خانانو زمیدار پاتې شو، موږ د مومندو نه شپ شو دلته مجیر شو، نو زمونږ دارونه دوه کسان رونه، یو نوم و حاجي لالا جان، د بل نوم و حاجي محمد حسن، او دوی به د دوی زمینداری کوي، بیا څه پیسې میسې په لاس ورغلي وي، نو د پټې مټې واخېسته، نو هغوی دا فیصله رونو په خپل منځ کې کړې وه چې لومبۍ چې دلته ځان له کورونه جوړو نو لومبۍ به پکې جومات کوي، نو دوی ولګېده هغه ځای کې د جومات ډبه جوړه کړه، او ډکون مکون یې وکړو لالا جان کلي کې. تحریک خلافت زمانه وه، خلافت په هغه زمانه کې یو تحریک چلېده د کابل، هغه خلکو مایګریشن به کوو د دې ځای نه به تلل، انګریز زمانه وه، نو هغه زموږ نیا وه، الله دې وبخښي، نیکه خو زما یاد نه شي، زما د پیدایش نه مخکې مړ دی، دواړه مړه دي، خو زمونږ هغه نیا ژوندی وه، هغې به دا خبره مونږ ته کوله چې د دواړو وروڼو چې راپاسېده، نو چا ورته وویل چې دغه جومات په ځای باندې خو انګریزان نغلي دي، او دا خریبې تړلي دي، خره او کچرو، دا مردان د چوڼۍ نه پولیس راغلي وو، نو زمونږ مشران ورغلي دي، ورته ویل دي چې وروره تاسو موږ په کې مونځونه کوو په دې ډبه باندې، او تاسو په خره تړلي دي، تاسو څه کړي؟ هغې ورته وویل چې بابا بس غلی کښېنه، غږ به نه کوي، خو بس ډر شوی دی، دلته به مونږ ناست وو، کچر او اس راغلي وو که نه، هغه زمانه کې دغه کانوی به، نو دوی ورته بیا څه خو نه شو ویلی پوجیانو، بیا ورغلي چې وروره اوس خو یې راته پکېده که نه، خو تاسو په کې یو شپه وکړه، دوه شپې مو وکړه، اوس لر شئ که نه، ویل چې دا تاسو د تحریک خلافت لپاره مرکز جوړوي، دې باندې دا شکایت شوی دی چې دا د تحریک خلافت مرکز جوړیږي، هغې ورته وویل چې لکه د دې به موږ چا سره سین ولیکو، نو په هغه زمانه کې دا مردان تحصیل نه و، تحصیل چا سره نه و، نو هغوی د تحصیل ایډمنسټریشن سره چې میلو شوي دي، او خپل غږ یې ورسولی دی، یا سوال زاري کړی، یا چا په تور میلو شوي دي، نو هغه ورته یو خبره کړې ده چې بابا دا های لیول باندې خبره ده، دا به ته د ډی سي سره میلاوېږي، او ډی سي چې کوم دی پېښور
پولیس ته چې ملو شو ویل چې بابا ته سوي هغه ته یې چیرې سم نن غواړم خو دا خو کړه کول دا جوړو دا کوه خو هغه ته په جواب کوي چې دا بابا سم کار نه دا په هیلې ور خبر وی چې څوک به دا کوي هغه ته ویلی چې دا ان دبليو اف پوښتنه ته پښتون خو وي دا په ان دبليو اف پی مشوره وو دا هغه نوې گورنر راغلو ای گورنر اوسه وی چې دا پر گورنر شپ څنګه خبره کوي نو وش چې دا گورنر سره ملاویږي چې طریقه په وخت نو په هغه زمانه کې گورنر سره ملاوی نو خډر ایران کارو جی زمو نیکو تل ته بچی ته تیر شو یا په جمعات کې یا په سره کې یا په دې کې او بیا د بریټیش گورنر بیا د بریټیش گورنر خو بار ملاقات یې وکړي چې ملاقات یې وکړي دنو خو زمو نیکو د سرتی زغون ته په خبره باندې او په خاص جټو دغه بالکل بالکل دا تهذیب مخزي فوټ خاص نو جی هغه چې وړاندې شو نو ترجمان دی وی دي چې اربانا ته پوسو که سوغړی سوغړی هغه ته چې سم نه نه وړه صرف دې لراغله مې چې سکول جوړوم او سره مدرسه جوړوم دینی مدرسه جوړوم او ستا په جن ناغریو په غزه باندې اړم شو دی او چې ته تحریک او په غ دینی چې کوم لمنګ د جمعات ځای په غزه باندې اس په ودرول شاو ته ویلی چې نه مونږ له خوچت پښتنو څومره مشران اجینو یا وي پرمټ راکا یا داشه راکا یا غشه راکا څو غوړي او واحد دی چې ته یې سم نه غواړم خو سکول ته آزاد کا هغه چیف سیکرټری دی ویلی چې دلته یو سند ورکا او زه سکول نه ځم نو دا د گورنر په خوله باندې د سکول آزاد شوی دی په هغه زمانه کې او زمو نیکه ته پکې دا سرټیفیکیټ مې ورشوې دی مطلب دا به د چیر خوندې چې کوم دفتر ته دی جینو د ته بشیر فرکوي دا یو قسم لا افسرانو ته چټې کړ مطلب د پاکستان د آزادۍ دونه هم ل شل کال مخکې هغه چې کوم دی په لاله جان کلی کې هغه سکول قائم کړی دی او د جمعات او د سکول چې کوم د دوانه بنیادی خو او دی لږی کمال خط خط پر پیدا و چې د سکول ورول به ډوله مول خو نه ها د چیو پټیش به بچیمس کو او استادانو له به په تنخوا مرغوله او زمون په زمانه کې زمون غنیا په ویلې چې را دی کې یو استاد او دینی سبق به هم خود او د پرایمری د سبق به هم خود اته به جلاله استاد یو نو بیا چې دغه مون معلومات کړو نه هغه د ملکی امن نه ته ویلې د جلاله ملکی امن نه دا خو زمانی کې نه کرا ته نو دا پلاتونوم جوبلی چې ما کوله په سکول باندې نو هغه له ملکی امن هم راوښتو چې راشه ستاسو د نیکه ذکر به پکې راشي ته پکې خپل نیکه ذکر وکړه چې دا سو نو دا سکول په دغه طریقه جوړ شوی په هغه توګه او فشار په نقل کې یو پرمبر سکول نو په دې علاقه کې پرمبر سکول نو جی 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 او دې لپاره د عمر آباد نه خلک راتل د فرخونه په خلک پیاده راتل زه افرین او شابه دغه خلکو له ورکوم چې پاجمان په هغه زمانه کې یو پیاده پیاده راغلی او دلته سبا کو نه وی جی ماشاءالله بالکل ډیر زیاته مننه اوریدونکو اجي سه وړل خلک خبره وکړلې زموږ کو وخت ان شاء الله ژوند وفا وکړه بل یو پروګرام به ام دې کې دی په بل اړه باندې ریکارډ کو او راځو دل دا وخت موږ سره بل یو شخصیت نه موجود دی چې هغه الحمدلله په خپل وخت کې د خپل کردار په وجه باندې خلکو پیژندل دي د خپل خدمت په وجه باندې خلکو پیژندل دي اس د تاریخ محتاج نه دي هم کا د پښتو ادب کې نوید کو دروال خلک پیژني نه دا هم د دې شخصیت فرزند دي راځو دا غشره یو شو خبرې کو السلام علیکم جی وعلیکم السلام ډاکټر صاحب خپل پیژندګلو را سره خپل نوم مسره والد صاحب نوم مسره خپل متعلق را سره ښایي زمان جی محمد رفیق تھے جی والد صاحب نو میں ممالک امان ہوں جی اور دا ملک امان چکم دے دا ددی اجی صاحب دا پلار سر دا تعلق ہوں دوستان ہے جی دا کا وقت تعلق نہ روان ہے جی او تو پخپلا پلاور ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کیوں جی بیا الیکشن تو ولاڑوں مو کم کی تحقیق ہو سرار تو ولاڑوں مو صحابی و مردان یو زلہ ہوا جی جی باقی کې زما د خلینې او جذباتي خبرو خطا مخالفین په کې ډېر ځان جی چې مر چې کده الیکشن ما بیل نو زبر سر نور مستری نو کو اها د دول اسکل مې مستری کړو خو هغه الیکشن په سلور وټونو ما بیل خی نو دا غې نه پس بیا ځلړم هلت ته خی جی هلت کې ما بولن میډیکل کالج کې لسمې فکړو جی لسمې فق دغه چې پینګلیس فاینل ایر کې باقی کې داخله مې لوي دا جی او بیا په هغه وخت کې ایوب خان صدر او غیو پالیسی جوړه کچاري سره باندې بنو نو هسپتال جوړي
اخی کې بدا انچارج دې سر په دوم رستا پی دا پروګرام دی هغه پروګرام دی نو بیا هیلت کیم جی هیلت کیم تقریبا زیاته مودا دا ډاکټر صدر پاتم جی او بیا دې 2000 کی ریټایر شو اوس کې لږه ډیره زیاته مننه د منګ باد امین آباد په زمکه باندې خبره کو د دې کلی زمګه دا خاورینه ده شګلنه ده تور خاوره ده سپینه ده او د زمګه نیری ده کبارانی ده زمګه چې ټوله نیری ده جی دا چې کوم دې ډیر د زمیداری لپاره ډیر فټ خاوره ده لیکل توروال هم دی خورینه هم ده جی کنه شګه پکې کمالا شګه پکې ډیر زیاته کمالا جی او به چې کوم دې او بو ستا چور د سمره دې دې دوبو د ستې مته پته نشته زموږ د علاقې چیرته ځم کرا جی لکه خپل چې زموږ اوس کم بیږي نو د ډېر لاندې بیږي دې باندې علاقې ډېر دې توڅه دا اونۍ راغلې دې درګې نه او هغه نری نیر باندې زموږ بوکی دې دې خلک کم فصل ډېر فخای د دې دې خلک چې کم دې دلته زموږ د ادمو کې تقریبا ار فصل کوي دا سي فصل نشته چې هغه نه او دلته غنم جوار غنی سبزیانه میوه باغونه د هر قسم شوقي او داخله کړی داخله د صحت د بار دلته بيچو د غټه سپټال کوم سرویس دی استعمالي دلته خو جی د شیرګل کی بيچو د چراغ افتتاما کړو او ساري شي ده جی او په لون خل کې هم د کیسول سپټال دی خلوی سپټال دی کوډر په کلی کې د ماجی صاحب جی کوم دی اډیس مستری دوی جوړ کړی دا او خو په ډاکټرونو پاکستان نه هغه الی چین پاکستان او میډیکل ټیکنیشین هم پاکستان او خو خلک ته خوشاله هم دي خو له جمله خلک ورځي او بل د سرخوا کې میګانو کې یو بل سپټال دی دا غیر ستام تقریبا تقریبا ما کړی و هغه کې خو لګا د چارو امین آباد خلک دا اسند بازار د پاره کم بازار ډیر استعمالي کم دي تنځ دي دي د سہولیت نږدې خودی ته زمو خپلوان چې ته نږدې دي دوی استعمالي شرګل دي بازار شرګل زموږ مین بازار دي صحیح هغه یو تجارتي مرکز هم دي لکه دلته فصلونه کې دلته سبزی نه کې دلته سچ کېږي دا غیر پر سبزی منډي چې هم دغه شي دا منډي یو بین نو هغه کوم هم دلته دي سبزی منډي هم دلته ده او هغه کوم د کوری کورلي ضرورت چې دي ملکیان دا لون خوڑی شتا زما دا اندازے مطابق پدی کی زما خرچ مومن بلک زیاتی مومن او با جوڑی پدی خزیاتی کنه او ملکان خو چې ګلون خپل ټول د ملکانو دی دا ټول زمکم د ملکانو دی نو خو د خلک ډیر زیات راغلي دی ډیر بات دی خلک او تا نن سبا دا ورکی غټه مسله دا د صد چیرې هغه حکومت د طرف حل کېدل شي او هغه چې کوم دی فاتې دا غټه مسله ورته دې د ما په خیال باندې زمونګه د دې علاقې مشرانو خلک داسې دي چې دا بالکل عزت تایب دي دوی په ازادۍ باندې خپل مطالبه کوي او په ازادۍ باندې خپل شی غوښتي شي نو زمونګه د علاقې چې کوم ضرورت دی نو هغه زمونګه د مشرانو ټول تقریبا پوره کړی دي لکه دلته های سکول شته دلته میډل سکول شته دلته پرایمری سکول شته دلته بجلی شته دلته ټلیفون شته دلته ګیس شته دلته سړکونو شته جوړی جی جی سکولونه پکې شته نو زمو په خیال داسې مین شي هلته لپاره پروګرام پکې شته کنه ګراوند شته ګراوند پکې شته هر څه شته نو زمو په خیال چې په دې دغه باندې موږ د ټوله پښتونخوا او ستاسو د کلی کودري ټول اوریدونکو ستاسو غږ اوري د خپل کلی په حواله باندې او یا په ځل باندې به تاسو خبره وی چې هغه ټول خلک ته کول غواړي بس صرف د خبره کول غواړم جی چې زمونږ د کلی دی د دې کمیټې سره په دې رنگ کې د رنگ کې خدای مینه محبت دې د کم چې دې د دې د نورم سی واشي ام نو امان دې نورم سی واشي پجر خو بابا زم ګتا او کو دروال سه ترنم کې اوسې زمزمه کوي نوید کو دروال الحمدلله په ظلمو شاعرانو کې ډېر خلی کل کې د خپل خیال په جوان دي ځان له په ادب کې ځای پیدا کړي ام دا غي طرف ته ځو ازي بچر ته هم نه منسربو سیګي ریډیو وطن سو سیګي پجر
صاحب زما خو نوید نوم دی ادبي نوم مې نوید قدروال دی جی دا ډاکټر رفیق صاحب دا زما والد صاحب دی جی حاجي اقبال صاحب دا زما ډېر قدردان مشر دی جی بالکل د تر په حیثیت باندې راته ولاړ دی او د ټول لول خو زه ستاسو ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې زما د مشرانو لم ټیم ورک وو د قوم ته مقام مخ کړه ان شاء الله چې دا خلک به دوی د قیمتي خبرو نه ډېر خوندولي جی مجروح صاحب ما ته فاروق جان حسین صاحب وچ په ترنم کې وسه جی لول خدا خبره دي د مشران ناس چې د دوی په مخ کې ماته د خپل کول لول ډېر زیات ګران دي جی او زه به دوم چې دا زما خوش قسمتي زما مشران دې خوشمن دي زموږ په مخ کې وای جی او دغه اجازه تر کوي نو اجازه ته یو بالکل ما پر خو دې د خپل درد یار په غم کې گرزو ما همیشہ سترگے پنم کے وا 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 ما بس روڈ زو کے یار پر خو دینا وے کو وفا میں وے لدل خپل سنم وا وا ما بس روڈ زو کی یار پری خو دے نوے کو پا لی دل خپل سنم کے نو پن وید حلا د یار خوا گو قیامت شو آہا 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 چی رقیب ظالما دے رشو د یار چم کے آہا واہ واہ اے چاک د چا په محبت پسې خندا کړې دا دای غلطه کړې دا ناروا کړې دا چاک د چا په محبت پسې خندا کړې دا دای غلطه کړې دا ناروا کړې دا دای غلطه کړې دا ناروا کړې دا د محبت د منکرینو نه انکار دے زما اے د محبت د منکرینو نه انکار دے زما د مینو امامانو اقتدا کړی دا او دای غلطا کړی دا ناروا کړی دا دای غلطا کړی دا ناروا کړی دا قسم دے ز د سودو زیان هډو پروان لرم اے قسم دے زد سودو زیان هډو پروان لرم شکر دے ما د حق پرستو ملګرتیا کړی دا شکر دے ما د حق پرستو ملګرتیا کړی دا دای غلطا کړی دا ناروا کړی دا دای غلطا کړی دا ناروا کړی دا دغه سړی ډیر سرګردانا دے عذاب کی گیر دے اے دغه سړی ډیر سرګردانا دے عذاب کی گیر دے دغه سړی تا چا مینو بد دعا کړی دا و دغه سړی تا چا مینو بد دعا کړی دا دای غلطا کړی دا ناروا کړی دا چا کد چا په محبت پس خندا کړی دا دای غلطا کړی دا ناروا کړی دا دای غلطا کړی دا ناروا کړی دا زما مزل بتر منزلا وی ضرور برسم اے زما مزل بتر منزلا وی ضرور برسم زچرات لما ما تخپلی مور دعا زچرات لما ما تخپلی مور دعا کړی دا دای غلطا کړی دا ناروا کړی دا وی د سوچ مک وزړه را پس کل کو تلا اے نوی د سوچ مک وزړه را پس کل کو تلا نوی د ما در پس هر اش په جړه کړی دا دای غلطا کړی دا ناروا کړی دا د ما در پس هر اش په جړه کړی دا
دای غلطا کړی دای ناروا کړی دا وا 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 نوید سیم ډیر زبردست یار ډیر خپل ماشاء الله ډیر مننه ریډیو وطن لا د واخ ورکولو یو جهان مننه بالکل امید درما چې نه پروگرام بستا سو ډیر زیات خوشوي امید درم چې تاسو بل دین ډیر زیات چې کم دین پیدا ډیر زیات خوندونه مغستی چرته چې خاط آباد او بریالي اوسې ان شاء الله بل ورځ بیا هم په دې ټیم باندې تاسو سره حاضرې ګو سمو الله مجروح فاروق جان حسین لا اجازه ورکې دلی الله پامان.